عزیزانو دا د خانزوی عزیزان دا تناشت نیوی FIR پکانو کاشت چپلانای صاحب راو واری چلو دا بوری دا خبره دا خانزوی دا پارو نکوم زدایم چه داوت کرم هم چه بلو سوری حق دی که پشتون ورزی پردال یاری اوڑی لکد ازماغ چی اوڑی ظالم دی پشتون حق نالری ظالم دی پنجابائی حق نالری ظالم دی ریاست حق نالری ظالم دی دلولائی جوگی سائی چه دا خانوزوی کرمونی حق نالری لیکن بدبختانو تدغ زای نوبت راوز من دا دی زمرو تماشا تناس چه مرخش کولی پدوی تسی مرستی و کومک تا هم مجبوری مرستی و کومک تا هم تیاری باعثیت انسان ہوتا تیاری باعثیت مسلمان ہوتا تیاری تزما کام ہے میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہر کان اونر نے اپنے کان کے لیے سڑک بناتے ہوئے عرصہ محنت کیا ہے اخراجات کیے ہیں کان کھدائی میں انہوں نے بہت سارا اپنا جمع پونجی ضائع کیا ہے مکانات بنائے ہیں تو ہم سوائے موت کے اپنے املاک سے اپنے کانوں سے اپنے جائیدادوں سے موت کے سوا کسی صورت ہم دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں ہم حکومت کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ملکیت سے ہمارے معدنیات سے ہمارے مال سے خواہ حریف کا ہو سرمایہ دار کا ہو زوراور کا ہو کمزور کا ہو ہم اس کا ساتھ دیں گے آپ کا مقابلہ کریں گے مارنا چاہتے ہو مارو گولی ہم نے انگریز کی گولی ہمارے باپ و دادا نے برداشت کرتے اپنے ملکیت اور اپنے ملک سے فرار ہونے پہ مجبور کیا تھا ہمیں انگریز کے چمڑے سے اختلاف نہیں تھا ہمیں اس کے نظام سے اختلاف تھا ابھی آپ پھر اسی انگریز کا نظام ہم پہ مسلط کرنا چاہتے ہو ہم کسی صورت اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں دل مازال کی نورسو ٹیلیفون لگا رہے خیر ہوں یہ پیسے کیا چیز ہے یہ کیا مسئلہ ہے دے باخبر ہوتے ہوئے دے کلیم دو وطن نبض گوری جین خلق دا تا خبر ہوکا اے ورورا دا خبر دا سیاسانا ندا چه پارون دلتا بیا دا وچلی در فیسبوکان وچلی در یو خمول پشتانا دا بدا مرغا ٹک ٹاک دیو دا بل دا کالی دا شلو دا پار استعمالو دا جدید سائنس دی پدی کی خلق دا امریکی لکنسلٹنٹ زخا امارائی ورواسی آغالتا پا امریکا کی رپورٹ رولی کی دا سڑی علاج وسی مجھے سکو مول دا وطن دا خبو کالی کی باس پارون دا ٹک ٹک رانو دا خبر وچلولا دا وزیر اللہ کور ودان دا مسئلہ ختم کر سنگ ختم شلا کیم اخصلو خبر دا وقت اخصلو خبر دا نن مسیرت جذباتی تقریر وکر جائز تقریر دی نن دکی و غیرت کرنٹ ستا سار دا دپزوی کی کرنٹ نستا دا بدلالی کی دا بدنو کری کی دا بددپ منشتوب دا زام وسائل دا دخکی پدی کی بولیاری زمان زوی بکی ولیاری زمان مسایی بکی ولیاری ستا دا بکی ولیاری دا تا خلق تقریر وکی رحمان رحیم دا نن دا دے جرگی صدر زموج منتخب MP
مولانا نورالله صاحب په مجلس کې ناست زموږ د وطن قبایلي مشران سیاسي مشران واقعتاً دا نن کومه جرګه راغوښتل سوې ده په کار دی چې موږ سر په دې خلاص شو دا نه دی راغو کښېنستو تقریر مو واورېدی بیا کورو ته لاړو پلانی ډېر ښه وږغېدی پلانی ډېر ښه وږغېدی دا د مسلې حل نه دی دا مسله ستا په ګرد ضلع کې را روانه ده دا ستا په ګرد پښتانه وطن کې را روانه ده نن ستا کرومایټ چې د دې خلکو څومره بدیانې پر سوي کې دي څومره جنجالونه سوي دي پر یوه انچ سوي کې ده نن هم خلک د مرکو کې خاوندان دي نن یو سړی راځي په ډېره اسانه طریقه دا لاټوي دلته موږ بدیانې پر کړي دي مګر نن خلک راځي دا ناروا عمل یې کړی دي د دې موږ په کلکه بندنه کوو او مذمت یې کوو چې دا کار به نه پرېږدو عزیزان دا وتا ته لاس ولوېدی کلاسیک لا خو یادونه ښه ده ستی هم اوس پر مې پکښې خو هغه هم د بربادۍ پخوا لاړو یو بجلي شته هغه لاړه ختم یې کړه نن یې بېرته د چراغو زمانې ته بوتې اوس یو شمسیه ده د مسلم باغ ګډ دارومدار پر دې کروم دی یو یې خاوند دی یو یې ټیکهدار دی یو یې دکاندار دی یو د ډیزل والا دی یو د پرچون والا دی یو د موټر والا دی یو د ډاینا والا دی یو د پمپ والا دی نن د ګوتو کور ته روزي را روانه ده نن دا خلکو موږ ته ډېر بد چورت ولی دی عزیزانو په دې به سر خلاصوئ دا خبره به لږ رښتیا کوو دا خبره که موږ رښتیا نه وکړو د دې مسلې حل نه وي